امریکا تسبونه نه یریږي اجي صاحب خبرشه تسبونه نه یریږي امریکا واورا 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 د پاکستان ډاکټرانو نه یریږي امریکا د پاکستان د لیډرانو نه یریږي ها امریکا د پاکستان د لیډرانو نه یریږي پته ده امریکا چا نه یریږي ما کانسټیبل ته ویم چا نه یریږي وی حوالدار نه ویم حوالدار پلار دې د چا نه یریږي وی تانیدار نه ویم تانیدار د چا نه یریږي وی د ډي اي جی نه ویم ډي اي جی د چا نه یریږي وی د گورنر نه ویم گورنر د چا نه یریږي وی د وزیر اعظم نه ویم وزیر اعظم د چا نه یریږي وی د صدر مملکت نه ویم صدر مملکت د چا نه یریږي وی د امریکای د ډونلډ ټرمپ نه ویم ډونلډ ټرمپ د چا نه یریږي وی د مدرسې د طالبانو نه ټوله دنیا د امریکای نه یریږي اور امریکا د دې خرسرې طالبانو نه یریږي طالب د زور نه څه خبرې او دا مولیان خو ډېر حکمت واله دي خلکو مولیانو سره څه څه ونه کړو تا د مولا پټکي پورې وخاندل د مولا ګیرې پورې دې وخاندل په سپینه جامه دې ورله داغ ولګو مولا دې د کم ځای نه کم ځای ته ورسو د دومره الزامونو تهمتونو باوجود دا مولیان ستاسو بچو ته قرآن ښیي په دې امت کې په غلا سره په ډاکه سره په شرابو سره مردارې پلیتې سره د چا نه سپې خر خنځیر نه جوړېږي د چا ظاهر نه وسه کېږي وایي د چا ظاهر د چا ظاهر چا نه سپې خر خنځیر نه جوړېږي مخکې به جوړېده که نه ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاطئين خلکو ظاهر شادوګان الکان نه به بیزوګان جوړ شو مشرانو سپینګیر نه به خنځیران جوړ شو د خلکو ظاهر مسکې زه درې خبرې کوم په دې امت کې ظاهر نه مسه کېږي پهله خبره دادا دادا دې امت خصوصیت دي کنتم خیر امت لاندې وګوره دویمه خبره دادا زادنوال پیغمبر معجزه ده او اسانه جمله چې د عوامو په سمجھ کې راشي په دې امت کې د چا ظاهر نه مسه کېږي دا ځکه دا زما د پیغمبر برکت دی دا زما د پیغمبر برکت دی شرابو سره مردارې سره پلیتې سره ګناهونو سره د چا ظاهر نه مسه کېږي چا نه سپې خر خنځیر نه جوړېږي خو هغه ظالمان تم ظالما تعلیم ته دومره سپک وکته تا د علم دومره بی ادبی وکړه تا د علم ته دومره سپک وکته چې تا د علم د تصویر نه سر کټ کو او د خنزیر تنې سره د یو ځای په فیسبوک د شیر کو تا د علم د تصویر نه سر کټ کو د سپې تنې سره د یو ځای کو په فیسبوک د شیر کو ظالما ګناهونو سره م چا نه سپې او خر خنځیر نه جوړېږي ته میډیا ته څه شو کوې ته خلکو ته څه ښایې چې د عالم سپې دی ته خلکو ته څه ښایې چې د عالم خنځیر دی ته خلکو ته څه ښایې دا ستا ده یو شعر دا هلاکت ته رسوي دا د ایمان نه پاکوي اور